هغې همزولو ته ویل وګورئ بیا جاړي دا لیونی خو چې ما ویني خامخا جاړي. زما کتاب زما مضمون کچا لږ هم لوستی وي یوه شیبه خو به یارانو خامخا جاړي. ستا په رخسار اوربل له قبره وران تار تار پروت دی. ستا په رخسار اوربل له قبره وران تار تار پروت دی. زمونږ د خوارو لمن سری گریوان تار تار پروت دی. اے د پوډرو نشې بیخ دیوزه څه دې وکړه په پوډبارۍ د پاسه راشه یو ځوان تار تار پروت دی. تاسو په خپلو ارمانونو شنډې ورېژوئ زمونږ په زړه د مړې خېټې ارمان تار تار پروت دی. ما وی کوټه ساسي چاچی زوړ په لشتک راکئ لږ خروغ رمټ وخو هغې وی قربان تار تار پروت دی. د محبت بې قدری دومره انتحال لاړه زما تصویر د لیونۍ په ډیران تار تار